بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عمران خان په جیل کې دی. یو دا خبره شو. دویمه خبره دا عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی. دا دویمه خبره شو. کو دی ولې خبره د تاسو سوچ وکړئ کنه عمران خان په جیل کې دی. دا یو سټیټ اف بینګ والا جمله ده د عمران خان هغه زګي پکې خوري شوی چې په کم زګي کې دی. خو په دې کې د وخت ذکر نشته چې د کلی نه په جیل کې دی یا د سو کال راسه په جیل کې دی. ساده بس د هغه لوکیشن د هغه غزګي خولې شوی دی. نو دا جمله چې کوم دا سټیټ اف بینګ والا د دې په انګلیش کې د لیکلو طریقه ته ما خولې و چې اول به راځي سبجیکټ بیا به د بی یو فارم راځي او بیا به ادر ورډ راځي. خدا دویمه چې کوم جمله د عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی په دې کې د ټایم ذکر راغلی دی چې د کلی نه د دغه پوزیشن دی په دغه ځای کې دی. نو دا هم سټیټ اف بینګ والا جمله ده خو د ټایم ذکر پکې راغلی دی. نو دا به په انګلیش کې څنګه لیکو؟ نو د سپوکن انګلیش سیریز په دې اتم کلاس کې دی په دې باندې پوهه کوم. ها اول راشه ګورم عمران خان په جیل کې دی. دا به انګلیش ته څنګه اړوي؟ تاسو ته ما ویلو چې اول برازي سبجیکټو دا تاسو ته ما خو ویلو خو دوباره صرف لګ ریویژن کوم. د اغه نه پس به د بی او فارم راځي. بی به نه راځي د بی او فارم راځي او کله چې زه بی ولیکم ذهن ته ډایرکټ د دې فارمز راولې یا برازي از یا ام یا آر یا واز یا ور یا بین یا بینگ دا ټول د دې بی فارمز دي. ٹھیک ده. د دې نه پس برازي ادر ورډز یا به ناون راځي کله چې پہچان پکې بیانې جو ناون برازي لکه هی از ا ټیچر عمران خان از ا پولیټیشن دا اوس ناون دی. کفس کله چې حالت بیانې ایڈجیکټیو راځي لکه هی از ال هی از ایزی. کفرس کا لوکیشن د چا پوزیشن زګي بیانې جو بیا د اق زګي نوم راځي لکه عمران خان از ان جیل دا سی وشي د جیل نوم پکې راوي. نو ګوره دا د دې قسم جملو د لپاره هغه سټرکچر نو اوس ګوره چې زه د دې مطابق دا انګلیش ته اړوم نو څنګه وشي؟ ګوره اول به سبجیکټ راشي ځکه چې سبجیکټ پدې کې عمران خان دی نو را بشي عمران خان. بیا بر دې بی او فارم راشي د مختلفان د از ام ار نو زه بر دې سبجیکټ مطابق راواخلم از او بیا په جیل کې نو ګوره ان د دې ان مطلب دی کې ان جیل په جیل کې دی. عمران خان از ان جیل عمران خان په جیل کې دی. ٹھیک شو. خو اوس که فرض که زه دا جمله په انګلیش کې وایم نو څنګه به وایم؟ عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی. نو کې دی شي په تاسو کې ځینې کسان سوچ کوي وایي چې دا خو آسان ده عمران خان از ان جیل فرام 2023 خو دا غلطه ده. چې کله پکې د ټایم ذکر راغی کنه د 2023 نه د 2002 نه د 15 کال راسي د یوې میاشت راسي چې د ټایم ذکر پکې راغی نو بیا دې پکې از ام ار واز ور دا پکې نه راځي. نو چې دا پکې نه راځي نو څه پکې راځي؟ نو ګوره یاد ساته کله چې د قشان د ټایم ذکر پکې شوی یو سټیټ او بینګ والا جمله وي نو ګوره بیا د اغه د لیکلو طریقه دا چې د ټولو نه اول براشي سبجیکټ اول بسراشي سبجیکټ براشي په هغه پسې براشي د بی او فارم براشي. ها سبراشي د دی بی یو فارم براشي. یاد ساته چې څومره سټیټ اف بینګ والا جملې دي کله هر ټینس دی خو د بی یو فارم به کې خامخا راځي او د بی مختلف فارمز دي. یاد ساته ها ګوره تاسو ته دا ما ویلم دي بیا درته وایم د بی مختلف فارم دي. از هم د دې یو فارم دی ام هم د دې یو فارم دی آر هم د دې یو فارم دی دغه شان دي کې واز هم د دې یو فارم دی او ور هم د دې یو فارم دی هم دغه شان دي کې بین هم د دې یو فارم دی او یو بل فارم دی بینګ دا هم د دې یو فارم دی. دا د مختلف فارمز دي. بیا تاسو ته دا ما ویل دي چې از ام ار واز ور دا د پریزنت ټایم دی د څه ټایم دی د پریزنت د موجوده ټایم چې کوم وربز دي هغه دي. بیا دا واز او دا ور چې کوم دی دا د تیر شوی ټایم دی او دغه شان دي کې بیا دا بین چې کوم دی کنه دا د دې بی تھرډ فارم دی. ها نو یاد ساته دا ټایم والا چې کوم سټیټ اف بینګ والا جملې دي په دې کې به د دې بی تھرډ فارم راځي. ها نو دا وز بین کما نو په دې کې به دا تھرډ فارم راځي. ٹھیک ده. خو سیاست ساته ضروري خبره ده کله چې هم د ورب تھرډ فارم راغی کنه د اخیره مخ کې به هیلپینګ ورب خامخا راځي. دا خبره ځان سره په مزغو کې ولیکې لکه یوازې بینا که هر ورب دی خو چې تھرډ فارم دی یا فورث فارم دی آی ان جی والا فارم نو د دې سره به هیلپینګ ورب خامخا راځي. دا بغیر د هیلپینګ ورب نه راځي. فرست فارم سیکنډ فارم دا بغیر هیلپینګ ورب راتلی شي خو تھرډ فارم او فورث فارم چرته د هیلپینګ ورب نه بغیر نه راځي. نو چې دلته کې تھرډ فارم راغی کنه نو د دې نه مخکې به یاد بساته چې هاف او یا هیز مته خامخا مخکې راځي او بیا هغه پسې به بین راځي. نو مطلب څه شول به سبجیکټ راځي بیا به have been یا has been راشي د هغې نه پس به other words راشي. ها other words ته ما وختي وویله. ټیک ده. او د هغې نه پس به راشي since او یا به far راشي
او د هغې نه فرست چې کم ټایم دی که نه بس هغه خبره شي. نو دا ستا د جملې هغه مین قالب دی ښه. د دې مطابق به تو هغه جملې انګلیش ته اړولی شي چې په هغې کې د ټایم ذکر راغلی وي سټیټ اف بینګ والا وي. اوس راځئ ګورو د دې سټرکچر مطابق دا جمله چې کومه ده که نه دا انګلیش ته اړو بیا دا اړو ټیک ده او تاسو پرې پوه کوم. ګوره عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی. نو په دې جمله کې اول به موږ سبجیکټ لیکو که نه نو سبجیکټ پکې څه دی دا عمران خان په دې کې سبجیکټ شو. نو زه به د ټول نه اول ولیکم عمران خان ښه دا ګورئ عمران خان سبجیکټ وشو سبجیکټ وشو. اوس به زه هیو یا هیز بین لیکم. نو چون کې دا سبجیکټ سینګولر دی نو زه به راواخلم هیز او پسې به بین ولیکم هیز بین. هیز بین وشو. اوس به ادر ورډز لیکم. ادر ورډز تا ته مو وایي چې کله زګې یادې چې د هغې زګې نوم به لیکې. نو ان جیل په جیل کې دی که نه ان جیل. نو ګورئ عمران خان هیز بین ان جیل. عمران خان هیز بین ان جیل دا مو شو دا هم دغه شان وشو. اوس سنس یا فار به راخلمه نو زه به دلته کې راواخلمه سنس. ټیک ده په ځینو کې فار راځي په کومو کې راځي وروسته راته وایم. دا مو شو. بیا به ټایم لیکم نو د 2023 نه دی که نو دلته کې به ولیکم 2023. نو ګوره عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی. عمران خان هیز بین ان جیل سنس 2023. عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی. او دا قسم خبرې موږ په روزمره بنیاد باندې ګوره ډېر زیاتې استعمالو ښه. لکه ګوره موږ داسې مو وایو که نه زه مصروفه یم خو داسې مو وایو زه د 15 غنټو راسې مصروفه یم زه د سحر راسې مصروفه یم. هغه بیمار دی هغه د 15 ورځو راسې بیمار دی. زما پلار په سعودي کې دی خو داسې مونږ وایو زما پلار د 10 کالو راسې په سعودي کې دی. ٹھیک ده. انټرنیټ د سحر نه سلو ده سلو دی. بجلی د 3 ورځو راسې بند ده. د 15 ورځو راسې ګرمي ډیره ده یا موسم ګرم دی. نو دا قسم خبرې مونږ ډېرې زیاتې په خپل لایف کې استعمالو نو ځکه درته طریقه ښیم ښه. اوس دې ته وګوره هغوی د 15 غنټو راسې مصروفه دي. نو دا به څنګه وي ګوره په دې کې سبجیکټ هغوی دی که نه هغوی دپاره په انګلیش کې څه راځي دی. بیا به دا وشو have been یا has been رالی. نو چونکې دا پلورل دی نو زه به راواخلم have بیا ورپسې راشي been. د هغې نه پس ګوره مصروفه ته څه ویلی کېږي بیزي. ګورئ بیزي. اوس د ټایم خبره ده 15 غنټو راسي نو زه به دلته کې راواخلم فار او بیا 5 hours. 5 hours. They have been busy for 5 hours. هغوی د 15 غنټو راسي بیزي دي مصروفه دي. نو اوس ګوره که تاسو دې ته سوچ وکړئ که نه دې دواړو جملو ته په دې کې په سبجیکټ پسې ما هیز بین لګولی دی او په دې کې په سبجیکټ پسې ما هیو بین لګولی دی. نو دا خو تاسو ته پته ده چې کله دا سبجیکټ سینګولر وو نو بیا به پسې هیز بین راځي. ټیک ده. سینګولر مطلب دا نه چې کله یو نو که هغه نو نو که یو نوم دا اوس عمران خان دی ځکه یو نوم دی او که نه هیو شیو اټو. ټیک ده. نو بیا به څه راځي هیز بین به راځي. لکه دا ګورئ هی دی نو په دې پسې به څه راځي هیز بین. دغه شان شي دی نو هیز بین. دغه شان په دې پسې هم هیز بین راځي او چې سینګولر ناون دی په دې پسې هم هیز بین راځي. او که سبجیکټ فرض که پلورل وو دوه ناون وو او یا آی وو وی وو یو وو دی وو نو هغې پسې به بیا څه راځي هیو بین به راځي. په دې پسې به هیو بین راشي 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 او چې دوه نیمز وو هغې پسې به هم هیو بین راځي. نو دا خبره سره یاد ساتئ. دویمه خبره د سنس او فار ده. په دې کې دلته کې سنس راغلی دی او په دې کې دلته کې فار راغلی دی. نو ګوره د سنس او فار په دې طریقه هم ځان پوهېږئ چې کله ایگزیکټ ټایم بیان شوی و که نه ایگزیکټ ټایم نو بیا به تاسو څه لګوئ بیا به سنس لګوئ. لکه دا سنس چې کوم دی که نه سنس و دا استعمالیږي د پوینټ آف ټایم دپاره. پوینټ آف ټایم مطلب دا دی چې کله ایگزیکټ ټایم پکې بیان شوی و چې د کلې نه نو تاسو دې ته وګورئ د 2023 نه هغه کال یاد کړی دی یا مثال ته ووایئ چې د 10 بجو نه بجلی نشته نو ایگزیکټ ټایم شو. د جنورۍ نه ګرمي شروع شوې ده نو ایگزیکټ هغه منت شوله. ټیک ده. یا ته ووایئ د ګل د ورځې نه انټرنیټ سلو دی نو تا خاص ټایم یاد کو نو دغه شان ټایم دپاره به سنس استعمالې او دا فار چې کوم دی که نه فار دا به تو استعمالې پیریډ آف ټایم دپاره ښه دورانیې دپاره چې ایگزیکټ ټایم پکې نه وي. ایگزیکټ ټایم نه وي. لکه مثال د 15 کالو راسي لکه دې خبرې ته وګورئ عمران خان د 2023 نه په جیل کې دی نو ایگزیکټ کال یاد کړئ. خو دا خبره داسې هم کېدی شي که نه عمران خان د 3 کالو راسي په جیل کې دی نو چې 3 کاله دی یاد کړه که نه دا ایگزیکټ ټایم نه شو دلته بیا فار استعمالوي.
ټیک ده د 15 کالو راسي د 10 کالو راسي د 3 غنټو راسي د 9 ورځو راسي نو چې دا خاص ټایم پکې نه نو بیا به فار استعمالوي دغه په دوانو کې فرق دی نو په دې طریقې سره دا انګلیش ته وړي اوس راځم نور مثالونه درته لیکم او هغه به انګلیش ته د دې سټرکچر مطابق په شریک باندې اړو ځان به کوی ها دې جملو ته تاسو ګورئ او کوشش وکړئ زما نه مخکې انګلیش ته دا ترانسلیټ کولو کوشش وکړئ ها اولنی جمله دا انټرنیټ د سحر نه سلو دی یعنی د وخت ذکر پکې راغلی دی یو به داسې شي انټرنیټ سلو دی هغه سمپل ساده جمله شوه خو چې د وخت ذکر پکې راغلی بیا پکې هیو بین هیز بین راځي ها موسم د 3 ورځو راسي ګرم دی یعنی د ټایم ذکر پکې راغی هغوی د ماشوموالي نه په امریکا کې دي لکه د هغوی هغه زګي چې کوم دی د ماشوموالي نه ښوولې شوی دی چې په امریکا کې دي مونږ د 15 غنټو راسي وږي یو د 10 غنټو راسي بجلی بند ده راځي اوس دا انګلیش ته اړو ون بای ون ها اولنې جمله د انټرنیټ د سحر نه باندې سبجیکټ پدې کې دی دلته ولي کما انټرنیټ پدې بس هیو بین یا هیز بین رالم نو چون کې دا سنگولر دی نو زبر اوالما هیز بین وس سلو په انګلیش کې هم سلو ویل کېږي سلو د سحر نه نو یو پوینټ اپ ټایم دی یو خاص ټایم دی نو زه به ولګوم سنس ها since او بیا سحر د سویل کېږي morning internet has been slow since morning internet د سحر نه سلو دی دویمه جمله موسم د 3 ورځو راسي ګرم دی نو موسم د سویل کېږي weather یا the weather موسم singular then has been براشي has been ګرم ته انګلیش کې ویل کېږي hot the weather has been hot 3 ورځې راسي ګرم دی خاص ټایم نه دی بیان شوی خو بس یو ډیوریشن بیان شوی 3 ورځې نو فار برا واخلم فار 3 days د 3 ورځې راسي موسم ګرم دی the weather has been hot for 3 days هغوی د ماشوموالي نه په امریکا کې دي په دې ځکه سبجیکټ دی هغوی د هغوی لپاره په انګلیش کې راځي سات دی چونکه پلورل دی نو have been براشي ها have been ګور دلته کې دا سنگولر نو has been چې پلورل شو نو have been they have been کوم ځای کې دي in America یا they have been in America د ماشوموالي نه نو ماشوموالي یو خاص سټیج اف لایف دی نو since childhood د ماشوموالي نه په امریکا کې دي ټیک شو مونږ د 15 غنټو راسي وګیو نو په دې کې سبجیکټ څه شو وی مونږ د 15 غنټو راسي وګیو نو وی بیا چونکه پلورل دی نو رابشي have او بیا پس راشي been دا باقی چې کوم دی دا تاسو هومورک شو دا په کمنټ کې ماته ولیکئ ها دا بل چې کوم دی د 10 غنټو راسي بجلی بند ده دلته سبجیکټ بس تا بجلی شي بیا پس راشي has been بیا پس راشي بند ده بیا پس راشي فار او بیا پس راشي لس غنټې نو په دې طریقه به دا انګلیش ته اړه نو یاد ساته چې کله هم سټیټ اف بینګ والے جمله وی چې په هغه کې د یو کس حالت د هغه پوزیشن زګي یا د هغه پہچان د تیر شوی ټایم نه شروع شوی وي د وس ټایم پورې اقوي نو دا هم سټیټ اف بینګ والے جملې دي خو په دې کې با ازمار واز ور ناراضي have been has been برازي I have been you have been they have been he has been she has been او بیا د قشانت کې هغه other words لګوا او جمله انګلیش ته اړه امید دی چې په دې به تاسو پوه شوي یې که ویډیو خوښه شوي لایک کمنټ او شیر سره ضرور کړئ جزاک الله وما علینا الا البلاغ